سلامونه د سپورمه رادیو درنو اوریدونکو وخت درې بجې سوې د دې سات مهمو خبرونو ته شرغلاست. په ترکمنستان کې د افغانستان سفارت پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې په هیواد کې د افغانستان د سفارت سرپرست شرزدافیر په ترکمنستان کې د ازبکستان د سفارت له مستشار سره لیدلی دی. په یاد لیدنه کې دواړو لورو د افغانستان او ازبکستان ترمنځ پر سیاسي همکاریو سربیره د سیمه ییزو تعاملاتو، اقتصادي، سوداګریزو، ترانسپورټي او بشري همکاریو په اړه بحث او خبرې کړې دي. د افغانستان میاشتې ټولنې عمومي رئیس له لورې د کندهار په کروز سیمه کې د 6,390,000 افغانیو په لګښت د یوه روغتیایي مرکز د بنسټ ډبره وېژدل سوه. دغه مرکز د افغانستان میاشتې ټولنې لخوا د هلال احمر القطري په مالي لګښت د 3 میاشتو په موده کې جوړیږي. تاس خبری آژانس راپور ورکړی چې د کرملین ویاند دیمیتری پیسکوپ وایي د افغانستان ګاونډ کې پرتو هیوادونو ته په کار ده چې له اوسنیو چارواکو سره اړیکې ټینګې کړي. دیمیتری پیسکوپ د قرغزستان له لورې دغه هیواد کې د ممنوع ډلو له نوملړه د سرپرست حکومت د نوم ایستلو په اړه ویلي دا چې قرغزستان افغانستان ته نږدې پروت دی، نو په کار ده چې له سرپرست حکومت سره اړیکې ټینګې کړي. تر دې وړاندې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلو په هم ټاس ته ویلي و چې دغه هیواد کې له ممنوع نوملړه د سرپرست حکومت د چارواکو د نومونو ایستلو بهیر روان دی. په کندهار ولایت کې د بدني روزنې او سپورت ریاست په همغږۍ د فوټبال ولایتي سیالۍ پیل سوې. په دې سیالیو کې له کابل، فراه، هلمند او کوربه کندهار څخه 6 لوبډلو ونډه اخیستې چې نږدې 9 ورځې به خپلې سیالۍ نندارې ته وړاندې کړي. د دې سیالیو پیلیزه لوبه کې د کابل ګلرنګ او د هلمند هارون پوپل لوبډلې مخامخ سوې چې هارون پوپل پکې سیالي لوبډلې ته 0-2 ماته ورکړه او د دې سیالیو لومړۍ لوبه یې په خپل نوم کړه. د امریکا دفاع وزارت پرون په یوې اعلامیه کې ویلي چې د اوکراین د امنیتي او دفاعي اړتیاو له مخې به ورته د 250 میلیونه امریکایي ډالرو په ارزښت پوځي مرستې برابرې کړي. د دغې اعلامیې له مخې یاده مرسته به د امریکا د ملي دفاع له ذخیرې څخه بېله سي چې پکې د هوایي برید ضد توغندي، راکټي سیستمونه، د ټانک ضد وسلې او زغره وال موټرونه شامل دي. او د دې سات مهم خبرونه تر بیا شوخت.